Umut Fan Sir, Rahman Malkoro IGP Sir, Zamang Daba Jor, Mimbaran Muntakhabo or Noor Malakhan or Guluno, Pade Khabar Bangdeer Khoshalai, Alda Khabara, Dariyad Paranakum Inshallah, Ki Pakistan Ki, Da Imran Khan Kum Hukmat Raghale De, Da Inshallah, Ka Ghamar Ghaydi Yok, د وطن میګان دی پور په دې امید کې دي چې ان شاء الله دا وطن په ترخی به روان وي او ان شاء الله کېږي نور خبرې زموږ نمایندګانو وکړې زه دا یوه خبره کوم صاحب په دې وطن کې زموږ وزیر اعظم صاحب پخپله ویلي دي او دا ټول میډیا والا ګواه دي چې اویا زره کسان زموږ مړه شو شهیدان دا نوې ترقي کارونه خو به کېږي اسپتال او دا ټول شهید او د حکومت سیمواری دا کروڑونه دا باغه کوي زمان چې کم شهیدان چې دي صاحب په دې باندې به یو کتاب جوړوئ د هغو د اعتبار او د کونډو دپاره هم یو پروګرام کوئ چې دا کم کسان اعتبار شو او مړه شو هغه کسان چې اعتبار پاتې شوي که هغه د پوځي زوی دی که هغه د خاصدار زوی دی که هغه د ملیشي دی نو د هغې دپاره هم یو پروګرام پکار دی زمونږ د ګلور شان سپین ږیري شهیدان شو د هغې دپاره هم یو پروګرام پکار دی چې آیا هیات څه لاړه کله دې وطن د پارانه قرباني ورکړي چې هغه یاد شي دویم زموږ د وطن یو د جرګې سیستم دی یو زموږ د ملک د مشرانو د ملکانو حیثیت دی زموږ د ملک ملکان زموږ مشران داسې دي لکه څرنګه چې د کویت او یا د دوبۍ نوابان او خانان دي چې زموږ هر یو خان هر یو ملک داسې د عزت حیثیت لري موږ وایو چې په حکومت کې به د دوی عزت د هغې نه سوا کېږي داسې نه چې د عزت د هغې نه کم شي دریمه خبره صاحب د ټول نه اهم شی امن دی زه به اسپتال څه وکړم زه به په سړک څه وکړم زه چې په کوم سړک باندې تلیر شم زه به اسپتال کې کېناستلیر شم زما ډاکټر تښتېږي زما د اسلام آباد نه یو سړی وتښتېد او په جلال آباد کې پټ شو زما زمن هم په عالم کوم په اسلام آباد کې پټ چڼو باندې وایې سو همدسې لاړه زه اول خبره د امر کوم کم طالب تحریک ظالمان تحریک حرامیان و دزوام تحریک حرامیان شده وطن خراب کو دایمران خان نستاز و بواسطه باری سواب کوما چه در طور علا مقی دا کم تحریک شور شده کم ارمانی دوب کروه ده اگر اشکه با پتا که علیم لاو کلو و اگر ایسی و درنا خودکشی بی ده دیشی سیم یا مونیادی غم وطنی چه دا حرامیان دو چشن بیده دی دا والی چه دا امریکا دا افغانستان دا تحریک سخابر کئی خبر و سو کئی که په زور نه کېږي سال وکړئ ته مې پیسې چې د بیرادېر په نامه ورکوئ هغه دغه ناولونه ورکوئ چې دا وطن په امن شي او دغه خلق قلال شي او که دغه هم نه کېږي د دغه بنیاد ورټوئ چې دا تحریک حرامیان او تحریک ظالمان د کوم ځای نه پیدا دي چې دې دا بنیاد ختم کړو که زموږ په پاکستان کې امن راشي هر څه به په ځای شي او که امن نه وي دا سکول او هسپتال او دا ځای نه ټول بې امنه دي او ټول بې ځای دي موږ تاسو ته ډاډ درکوو صاحب پر ټول کې څوک موږ د باجوړ د سفر کې وي خلک ظاهره کوي مینه خو د زړه نه نه وي خو ما مینه کړې ده د زړه نه خو ظاهره نه ده او زه پر احمد باجوړ یاد یم چې فخر کوم که څوک مې نه پېژني خیر دی څه خبره نه ده موږ د باجوړ څومره خوم چې ان شاء الله عمران خان چې کومې پالیسۍ شروع کړې دي د دې نه انکار هم نه شي کېدی موږ یې کلک ملګري په هر محاظ کې قرباني ورکړې بیا به یې ورکوو بیا به یې ورکوو خو په یو وطن کې د ټولو نه امن غواړو او عزت غواړو د دې سپین ږیرو او وطن عزت غواړو واخر الحمدلله.